کرانو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ په تیر درس کې مونږ تاسو په مايكروسافټ اکسل کې تقریبا په انسرټ ټاب باندې په تفصیل سره خبرې کړې وې نو د نن په درس کې زه غواړم تاسو را په پخلی اور باندې خبرې وکړو 포 پيج لي اوټ ټاب کې زیاتره کمانډونه چې تاسو غوړئ د تکراري دي او په مخکي درسونو کې مونږ تاسو په دې باندې بحث کړی دي خو بیا هم غواړم تاسو سره یو ریوي و کوم په دې کمانډونو چې دلته مو سره موجود دي اولين بخش مو سره په پيج لي اوټ ټاب کې دي په نوم د ټيمز يدي ټيمز مونږ د دې لپاره استعمالو کچې تاسو واړی دغه خپل شیت مکمل د غلک بدل کئ مکمل لک نو مطلب کالمونه راګانه د کالمونو دغه د هډنګ چې دی د ا بي سي چې دی کل شی وی دغه د لیکلو انداز فارمټ په د شکل لکم ټیکس موږ دلته استعمال کړی دی کچې غواړی تاسو د مکمل تھیمز د دې خپل شیت بدل کئ یا یو بل تھیمز او انتخاب کنده د لپاره مونږ رازو پیج لا اوټ ټاب کئ او په رکیپ ټیمز باندې کلیک کو دا چې غوړئ دا تیار تاسو سره غبلټن ټیمز تاسو متوجي سيګورې کوم ټیم سيزو انتخابوم دلته د غزمنګه کالم هډنګ او را هډنګ همدارنګي د غزمنګ سیل نشي دا مکمل بدلي کیرا وټلي تاسو غوړئ تمسلماده انتخاب کو دا د کالم هډنګ چدي اي بي سي دي دا چليک شوي دا لګزره کیپټل شو سایز اګر هکچی زغه افیس نورمال ټیمز انتخاب کو نه غوړکای شي په همدې شکل مختلف ټیمز دی مونږ سره نو دغه په تعقیب مون سره بل کمانډ شری براوز فور ټیمز کچیر تاسو سره کمپیوټر کې لکه په دغه شکل نو ټیمز دی یا د انټرنیټ څخه هم ډاونلوډ کړئ او هغه واړی تاسو دلته راوړی دغه سره په مایکروسافټ اکسل کې استفاده وکي نو داغه ته براوز کول شي چې په هر ځکه کې موجود تاسو وکول شي اوپن کېدلته اکسپورت کې امپورټ کې وبخای دغه په تعقیب بل کمانډ چې مون سره دی سیف کرن ټیمز کچیر مثلا تاسو دغه خپل شي تھینگز بدل کي د کمزینه بدل کې مثلا کلر د لپاره مثلا دا ډیزاین انتخاب کو تاسو په خبر باندی د فونټ د لپاره مثلا تاسو زدا فونټ انتخابوم اريل من انتخاب کو د افیکټس د لپاره په ځای د افیس مې مثلا دا انتخاب کو اوس دا تاسو سیف کول غواړي د کم ټیم سی تاسو تل ته تا امپليمنٹ کړی یا تطبیق کړی نه اپلای کړی دی نو سیف ਕਰਨ ټیمس باندې کلک کړئ د چاپ نامه باندې مثلا ټیم و ون په نامه باندې موږ یې سیف کوو سہی شو اوس کې شي رسل ته په ترا شمه دي ځکه دا کو دلته ما سره سیف شوه دی زه افیس ټیم څو خلک ګوري دا بیرته شو ما سره غنورمال په خونی ټیم سره بدل شو کوستا څو غړ چې نه هکم کسٹم ټیم سره ما جوړ کړی دا غړ نه ګور تاسو چې بریبنه ماوس کار سره راوړی نو غ خپل التطبيق یع کچیر تاسو په کمپیوټر کې سیف کړی نو د براوزر طریق نه هم کولای شګه سکی دلته راوړ هر ځکی شاسو سره موجودی نو دغه سیف current teams مونږ د دې لپاره استعمالو بل د دې کیشته سګوري د دلته عمومي رنګ لیکل ډیزاین هر څه بدلیدل خو په دې کیتا ته اختیار راکې چې چې کلر چینج کول غواړئ د خپل ټیمز نو کلر ډیزاین چینج کول شي که چیرته سو فونټ دغه چینج کول غواړئ ډیزاین چینج کول شي او که چیرې افیکټ بدلوي تاسو غا بدلول شي لکه څنګه زه رازم سره چل کوم دغه افیکټ سو د فونټ د زیاتره چکل تاسو په خپل دی شیت کې ا یو شیپ استعمال کړی نو په هغه کې ډېخ کار کوي ان خمو ته معلومي نو شیپ تراغلم دیس کې ما یو شیپ واغسم مثلا دا مې یو شیپ انتخاب کړ دا مې واغسم دلته مې راو سو او د دې موبین کې ما راټ کلک کړ دلته مې سو ټیکس مليک صحیح ده ا اډیټ ټیکس باندې ما کلک وکړ او مليک شي ویلکم تو افغانستان دا مليک تاسو پوښتنه خبرونه د دې د هم ترغلم سایز منته لږ زړه کړکو دامو ورټیکل او هوريزونټل سنټر تر او بورډ ويم کو کلر میورتا مثلا داسیو کلر من انتخاب کو بلیک کلر من دا سپوش په خبر باندې اوس ګوري چې کلر زلار شیمپج لیاوټا کلر انتخاب کو ما دا ګوري زموږ د دې ټیمز مکمل د ا کلر نه د چینچ کیږي را چینچ کیږي اگر ډیفالت کلر چې دی هغه دا انتخاب شوه دی که چیرې فونټ چینج کول غواړې تاسو ګوري د فونټ ویني مکمل ستاسو د د کوم شېپس جوړ کولای موږ کوم ټیکست تحصیل کولای ری ستاسو دا را هېډنګ کالم هېډنګ دا ټول د چینج کیګي متوجي ستاسو ورته او کچیر تاسو غواړئ ثنا افیکټ د دې اوبجیکټ یا د شیپ چمغراو ساده چینج کوم د لپاره افیکټ را شی تاسو وګوره متوجي ستې دغه بارډر نه دی بیرونی بارډر دا لای نه شې د کنا دا ستاسو ورکل وړه کای شي کله غټ شي کله یو رقم کله بل رقم نو دا چی دی مکمل ستاسو دغه د اوبجیکټ یا د شیپ مکمل سکي اغه شکل بدلې ده او کچې تاسو دلته دل راشي ګورئ د افیکټ سره ماوس کارسر لګینځلې کی هم دا سه پرې د تاسو ته معلومات هم راکړي مليتلې دل کلی کوېکلي چینج د جنرال لوک اف اوبجیکټس ان یور ڈاکومېټ دا ڈاکومېټ یا د خپل د ور بو کې یا د شېټ کې چې کوم اوبجیکټس من استعمال کړی دا اوس یو اوبجیکټ دا هم استعمال کړي د مکمل ویو سکي موټ چینج کې لوک چینج کې نو دا و مو سره ټیمس ټیمس په تاسو مایکروسافټ ویندوز کې هم لست یو سیم سره ویندوز کې هم یو بخش پونم د ټیمس سره نو ډیر زیات یوزج نه لري ډیر زیات نه استعمالي نو په دې خاطر ما تاسو ته سیلند غوښته تشریح کړا رازو داغه په تعقیب بل بخش یې مونږ سره پونم د پیښ سیټ اپ یې دی پیښ سیټ اپ د مایکروسافټ اکسل یو دو مهم برخه ښه دی هغه برخه دا په مایکروسافټ اکسل کې تاسو سره زیاتره وخت په دفتر کې یا په افس کې څکلکار کوي کا تاسو سره مخامخ کیږي نو په دې خاطر باندې تاسو باید ډېر زیات دقیق او ساهیست وکړئ خوشبختانه دغه بخش تاسو دلته غور دا ټول مونږ لستې دي دا مونږ چرته لستې دي د شکل تاسو فایل تراشه فایل کې پرنټ لارشي نیم کمانډونه دلته مو سره خو په دې خاطر چې مونږ دا اکسل پروګرام په شکل د اډوانس لیول وایو به موږ تاسو پی سی ټاپ ترا غلو نو دغه بخش ته پی سی ټاپ شیدې مکمل په تفصیل سره موږ تاسو لوستل دي او هغه کمانډونه چې تاسو ګوري دغه بخش مربوط کیږي مثلا څنګه د دې بخش مربوط کیږي اوس مثلا د دې ځک اولين کمانډ موږ سره مارجن دی مارجن کې ګور نورمال ټپ کې وایټ ټپ کې نهرو دی دا موږ سره فایل کې مشتل ته چې کله پرنټ راشت تاسو ګوري تاسو نو په ختنه کې چې لکه دا مارجن د پیج سره خمو غواړي نورمال غواړي وایټ غواړي نهرو غواړي دا علتمشتغلتمش دمو لستې په همدې شکل اورینټیشن د پیجز موږ تاسو ته ګوري پرټریټ غواړي لندسکيپ غواړي دا پیجز تاسو ته دای کنه سایز د پیجز رحم غواړي دا لکل چې پرینټ کوي نو پرینټ ایریا کې ریښه علتم موږ لستې کې ریښه لستې مخزمه په نظر لستمه خو بیا هم په دې باندې کار کوم دا ډیره مهم بښي څنګه مهم بښي نو تاسو ګوري دلته ما سره یو ټیبل غوندي لړونه غوندي ټیبل اصل ته اوس نور لیکل هم کومه نو دلته سره غلم د مثال په تر عملی کې کمپیوټر صحیح شو کمپیوټر مولي کو او دا په دقیقس چل می وکم او څل شيزه پرنټر سم ځکه چې کله پرنټر سم کنټرول پی کلیکم کیبورډ نه یا لارښوونه فایل تا او پرینټ باندې کلیک وکم نو څو غوړ ټول لیکل ماته راوړي اول پیج کې ماته دا ټیبل راوسته یو یو کالم دا لیکلو راوسته خو بل پیج کې به مکمل راوستي اوس تواي چیرې ماته دا لیکل نه دی په کار ما ته صرف دغه ټیبل په دې کرن شیت کې چې پونم د سبسکرایبر دی دا ما ته پکاره د پرینټ شې نو څه لبو کوي دغه ټیبل به تاسو سلیکټ کړم ساده چي تاسو واړې هغه پرینټ شي نووبل پرنٹ ایریا ترشه ست پرنٹ ایریا باندې بکلې کوکې اوس به پرنٹ کې موږ ته صرف دغه ایریا راوړي دا به نه راوړي را سره څنګه تاسو پويږي کیبورد نه کنټرول پی باندې کلیک کوکې تاسو یعنی پرنٹ کمانډ راوړي نو تاسو ګورئ صرف ما ته وي تاسو یو پیج دی او پر یو پیج کې صرف دا لیکل دي نو اوس کې چیرته تاسو پرنټ کول غواړئ پرنټ کول نو مخکې وي تاسو چلو کی اوس تنظیماتو کې مارجن ته برا شو ته دا هوريزونټل سنټر تر راوړي سنټر تر اخی کرانه غي نو هغه نوښته بس چلو کی دغه اډجستو دغه سایز به مسکی شکل دا زیات کې ورته وسو غوري لګوي نورم زیات کې د مثال په تور کچیر تاسو دا مختلف پرنٹ کې نو نسبتاً څه شو یو 300 مون سره منظم شو دا به سکم یو سلو هتیابکم چې لږ زرا سايز نورم ورډ شي نو تاسو کته برلته وینم بل مرکه د خته لوګو راوړی نو په دې شکل تاسو کولای شي هغه څه کې بیا پرنٹ کې او کوي چې نا ټول شان ماته پرنٹ کې نو بیا دلته راشي ورته وی چې کلیر کلیر پرنٹ ایریا دا کم ساده چې ما د پرینټینګ د پارا سیټ کړه وا اغه ایریا کلیر ک ختم ک اوس غوړم ټول پرینټ شي نو کلیر پرینټ ایریا باندې کلیک وکړئ اوس چې کله کنټرول پی تاسو کلیک کړئ پرینټ راشې ګور دام راوړی ماته او صرف بل پیج مروسته بل پیج کې دالي کلیر اوس دی دامه خېدو پیجو کې ولې وزيات شي ودی زکه زیات شي ورول شي تاسو د دې پیج د لیکلو سکل زیات کړه نو څنګه دا کم کو به تاسو پی سیر او طلار شئ دلته شراغله دغه سکل سل کړئ سو کړئ سل اغه وروسته او کی کلیک کړئ او تاسو وګورئ بیرته 25 دراغه کړانه بالکل هغه نو دا غه په ترکیب دلته بل کمانډ مو سره کوستا سپیاده نو هغه ورګ شو پرم 8 پرینټ ایریا په ان باندې یو پرینټ سیټ پرینټ ایریا یو ایریا ریسټ کړه صحیح شو او دلته دراغه لې سیټ پرینټ ایریا اوس ما ته صرف دا پرینټ کئ دا نور نه پرینټ کئ دی کی ته غواړی چې صرف دغه یو کالم بل هم پرینټ شي مو سره نو بیا بس چالو کیل ته ګوري مو سره بل کمانډ اضافه کیږي add to print area نو مطلب دا رچی دغه لیکل هم دی پرینټ ایریا سره سره اټ کدا هم ماته پکار دی نو به وسو چلورته کوي اټ پرینټ ایریا باندې کليگو کوي اوس دا لیکل پلس دا ټیبل ماته دوا پرینټ پریویو کې کوي او دا به پرینټ کړئ کلچ تاسو کنټرول پی د کیبورډ نکریک کليگو کوي نو اوس تاسو وګورئ یو پېچ کې خدا راوستي بل پېچ کې ماته غو راوستي اوس پوښتنه خبر باندې نو دواړه ان ایریا مونږ د پرنټینګ د فارسکړي سیټ کړي اوس کواله ټول ختم شي آشي کلیر پرنټینګ ایریا باندې کلیک ان ام دا ایریا ختميږي ام دا ایریا ختمي اوس کنټرول پی باندې کلیک وکي نو څو ګوره دلته دا اوس ټول دیکل ماته خي هغه مخ کې یو کالم ماسل کړي هغه ختم شي په ټول ماته خي داغه په تقبل کمانډ چې مون سر دي په نوم د بیکګراوند یې کچیر تاسو واړې د خپل لیکلو ته د خپل کرنټ شیت ته یو بیکګراوند د بیکګراوند ته پکچر راوړی تاسو نو سمګه کم بیکګراوند نه لري تاسو موږ شیت نو کلک تاسو کنټرول پی وان کلیک وکړئ کم بیکګراوند شته نشته ایس بیکګراوند نشته نو که سوال تاسو د بیکګراوند ته تصویر راوړي بیکګراوند باندې کلیک وکړئ اغه وروسته چم په بیکګراوند باندې کلیک وکړئ لاړ بشو ته ورک اف لائن باندې بکلیک با وکړئ نو کچې تاسو وړه انلاین انټرنیټ انټرنیټ څه تصویر پکچر ډاونلوډ کې د ټراګن باندې کلیک کړئ دته چیر ماسر کمپیوټر کې پکچرز ته ورکا فلاین باندې کلک کوم ځکه کې تاسو تر تصویران نو زه ګورم چې ما سره تصویران په کمځی کې موجود دي مثلا ډاکومېنٹ کې ما سره تصویر شته تا بالکل شته اوبن د شی ډیو ویش دی باندې ما کلیک کوم انځور باندې کلیک او تصویر دلته আজি اس موږ سره انځور ټکیږي تاسو باید صبر وکړي انتظار وکړئ هغه تصویر دلته اتوماتیک له موږ سره انځور شو کنه شینځړ بالکل انځور شو نو کچې تصویر دا ایم ایچ زمانه خوخیږي یا موږ یې خوخ به تر ډیلټ کولایم شي او بعضی وخت ستاسو خوخی یو تصویر لکه څنګه چې تاسو د خپل کمپیوټر مخ ته سفېت یو تصویر راوړئ تاسو په مایکروسافټ اکسل کې هم یو تصویري او تصویر تاسو د شیټ بیک گراوند کې هغه تصویر تاسو خپل ډیټا انټری کوئ نو کوم مشکل نه لري دا کار تاسو خپل تصویر د بلچې تصویر یا د مارکیټینګ په خاطر باندې تاسو کولی شی خپل د دفتر لوگو یا نور اعلانات هم د مایکروسافټ اکسل د غا کرنت شیټ بیک گراوند راوړئ نو زو ته چیرې د معلومات نه په کار ټیټ کړه ډیلټ بیک گراوند باندې کلک хиه غه کوم ایمیج تاسو ایمپورت کړو غه به ختم شې بیک گراوند دا غه تعقیب بل کمانډ چې مونږ سره دی په نوم د پرینټ ټایټلز یادي کیدا پرینټ ټایټلز کمانډ مونږه عمل تلوست دی کورې همغه پی سی ټم سره راغې مطلب تاسو ټاپ راک کې شی غواړې لیفت کالم کې شی غواړې تاسو ته کرا شي پېچې دی باندې مونږ خبره کړي وي دا غه تعقیب بل کمانډ چې یابل بخش مونږ سره دی په پیج لے او ټاب کې په نوم د سکیل ټو فیټ یادي کیدا هم یو مهم کمانډ دی یا مهمه بخش برخه د پیج لی اوټ ټاب دی زرازم دي پر سلکوما نو نو شیټ خلما د کله کله زرا ډیټا ziaata.com څنګه ډیټا ziaata.com د سلیکشن کوم صحیح شو د سی ورټیکل هوريزونټل سلیکشن مکو او د کیو ټیکست لیکم پنن شیټس لیکي مثلا ms excel مو لیکو کله چې موږ MS Excel ولیکو سلیکشن مخکنه کړو کنټرول انټر ما کلیک کټول سل په چسمه انتخاب کړو په هغه کې ما ته سرهغه ما ته لیکل اتماتیکلی فلچ هغه یو سل کې چې ما لیکل کړو نو س چل کو مزر اعظم د نن ورځ تا ویو ټاب ته ځم ویو ټاب کې بهدل د پیج بریک پریو باندې کلیک کو نو تاسو وګورئ ما سب تقریبا ډیر لیکل شي ډیر پیجون راغلي اول پج زماده د دویم پج دای پم دي شکل درم پج سلورم پشو پینځم پج شپږم پج او پم دي شکل بربیا و او ته د خپل نور پجونو مونږه راشته تاسو ګورئ اخرین پج زمپ خپل زمونږه سوت رسیدلې دي تقریبا ډیر شته رسیدلې دي تاسو پام دی یعنی په دې شکل باندې یو دوه درې سلور او تقریبا پینځه پینځه پجونه دي او لاندې شي تقریبا شپږ پج راغلي تاسو ګورئ horizontally ne de horizontally da si pinza peje zama manga likalaru pinza peje likalaru aw vertical umudishi dish pak peje likalaru us kachirta so waade da horizontal aw vertical kam likal chita so kadi da ta so de skill ziyato kam kai da fit kai zurtam chera da kam likal che ma kadi da horizontally ne de de weight da tol yo pes tarawala nu ta so so gore da tol likali ma ta یو پېژ سره وروه کلیک چې ز کنترل پي کلیک کمه دا ټول ما ته یو پېژ کې راوړي دا څوګر یو پېژ کې شو هوريزنټلی ورټیکل د ته نه خایمه هوريزنټلی ګوري یو پېژ تراغلو سايز یو ډکه کوي درته اوس ګوره داسکل سمره کړې تاسو ترشه سکل 12 کړلې فټ ټو کې وان انتخاب شوی ده تاسو په شی به خبر باندې کبیر ته تاسو واړ چې نه دا د هغه د حالت نو باسه او پینځو پېجو کې فټ کوي تاسو په پېژ تراغه پینځو پېژ تراغه اوس کچې رسلار شم بیا فایل تا او چرتلارشم پرینټلارشم بیا پی سی تپ ترشم د سکیل لوګریتماسو 1 تا 100 شوه دي او فټ ټکړې په سو پیچ کې 300 پیچ کې انده هوريزنټل یو ورټیکل تاسو فټ کول شي او کچی دلته اتوماتیکي اهم انتخاب کې مشکل نه شاتوماتیک افغاني حالت روي بل انده اتوماتیک کچی تاسو انتخاب کو دی ځینې سکل زیاته وي کموي هغه اتوماتیک لته یو لیمټ ته انتخاب بل خبردار کچی ورټیکل یعنی په हाइट باندې تاسو وړ ضرورتم چیرې د غلیکل زما اور ورټیکلی درې پیچ کې فټ کا تاسو غوري یو دوا او درې پیچ کې فټ تاسو پوښتنه خبربانه خو تاسو غوري سکل سوده کم کو 500 تا کم کو نو کچیر دا 600 غوړ چې بیتغه په خاني حالت تر شي یو طریقې خداره شې زين تاسو بیر تر راشي شپک پیج انتخاب کئ 900 غوړ بیتغه خپل په خاني حالت تر راغي بل طریقې دا چې د دې سکل تاسو کم او زیات کړئ سکیل څنګه کوم زیات کی مثلا زدل تراغله ما دیږي کی مثلا 2 پیج واغستو او د کی من 3 پیج زواغستلو نو څنګه دا سکیل زموږ تاسو غډ وړ شو د 3 پیج را اوس دي او په هوريزنټلی 2 پیج را اوس څنګه په یک دوه پیج تاسو غوري اے اول دا سو غوري دا, دا یو پی شو او دا بل پی موږ سره نو سکه چیر دا تاسو غواړي چې اٹومیټیکلی سکی دا نورمال سايز او نورمال skil داسټ کې یو خدای کارو چې لټاشه دلته مټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټمټم او به پرنټر راشي پرنٹ کې بیا پيشتوب تراشي یا دلته د اسکل سل کې اډجست تو سل واخلی نو غوب اتوماتیکلی غپ خوني حالت تراشي متاسوس وګوري یو دوا درې سلور او پينځه پيشو ورټيکل تاسو وګوري یو پيچ دوا پيچ درې پيچ سلور پيچ پينځه پيچ او شپاک 5 نو دا سکل تو فټ مونږ د کوم د دې لپاره استعمالو کشه تاسو دا پراپرټیز کتل وړ په دې کلیکه پراپرټیز ما غو پسیټم منتخب خلاصي ګوري دا درس مونږ له ستړي کنه د املس بالکل املس ته پدیم خبرې کړی بیا سکوم بیت رازم ویو تا ویو تا پرازم نورمال انتخاب اومه دا ویو نورمال حالت اډومه رازم بیر ته پجلی او ټپجلی او کبل کمانډه موږ سره پونم د شیټ رائټ ٹو لیفت اول ريفت لفټ رايټ دټ ډېر زیات مهم کمانډ څنګه زیات مهم کمانډ دلته تاسو وګورئ زه فلنچري په مايكروسافټ اكسل کې دایلکل شي ما کړی دلته ټیبل چې جوړ شوی دا په انګلیسی جویا انګلش لانګويج کې مصره جوړ شوی دی قانون په مايكروسافټ اكسل کې دا دی کله چې تاسو ډیټا انټری کوی کلیکل کوی چې هر وخت تاسو په مايكروسافټ اكسل کې ډیټا انټری په انګلش باندې کوی نو تاسو باندې د پرسا اخلي دې د پاره لیفت رائټ اخلي دا شیټ فارمټ نه دی دا به لیفت رائټ اخلي دا اوس چې دی لیفت رائټ لیفت رائټ ون څنګه پويږي دا نمبر نه دی یو دوادرې دا لیفت خواته دی ګور رائټ right خواته نه دی دا رائټ right شو دا لیفت شو ځکه انګلیش چېب چې د شروع کیږي کی د لیفت خواته نه شروع کیږي کی رائټ نه نه شروع کی او کله چې تاسو په مایکروسافټ اکسل کې پښتو فارسی اردو عربي لیکي نو تاسو به دا نمبر نه د د لیفت نه رائټ اړوي څنګه باور دي تاسو بدلته شیټ رائټ ٹو لیفت باندې وکړي دا اٹومیټیکلی د ښوتا اړوي تاسو کوته نو چې کله انګلیش لیکي لیفت رائټ واخلی او کله تاسو په مایکروسافټ اکسل کې ډیټا انټری کوي په پښتو فارسی یا اردو شو باندې یا روي شو نو تاسو به رائټ ٹو لیفت تاکلي زکه اصول دادی پښتو، فرسي، اردو او عربي د دا ختی طرف نلیکل کیږي او انګليش ته خوت نلیکل کیږي د سینې شیله کدا ګور اشتباحد زیاتره کنسنس چلکی دس چلکی چل دل تراشي مثال په تر نو شیټ ځخلمه د رټم ټوله سلیکټ لده مډل هډ کړه دل تراشي دل شیټ کې صحیح انتخاب کړی رائټ او لیفت انتخاب کړی دل تراشی او عنوان جوړ مثلا لیکي نوم په پښتو زلیکم صحیح شوه د خوت به راشي ولد لیکي بیا دی خوت راشي مثلا لیکي شي وظيفة يا دند لیکي مثلا بيور پسي راشي معاش لیکي دا غلط دي لکه دينمخ کي شي ته دا لکلو کي تخفل دا د شيټ فارمټ واړه واده ليفت رائټ نه رائټ تو ليفت ځکه اوس کي ته دا اوس یو بل پوي کس راشي دا ته او تلکل دا سي کړي دا سکه ال کوي ته دا غلط کړي دا شيټ سه چلوکا आ, राइट टू लेफ्ट دا وړه دا اصلي کل د خوت راځي ته مجبور دی د لکل بیا چې چالو د انوم دي نه کټ کې دلته راوړې پیسټ کې بیا ورپسې ولټ پیسټ کې نه نه ولې څه ضرورت د کارو کې مخ کې د مخ کې نه اشتکل پښتو فارسی اردو عربی له کې نو ستا به د خبر په ځای کې چې چالو دا شیت نارمل سټانډر حالت کې شي آغا انګلیش ته پاره نو دا به تو د لیفت ټو رائټ نه رائټ ټو لیفت دا وړه د سګری دا اوس دی خبر اوخته ځکه کل چې کومه باید دلته ما ته اې کال دلته راشي یو دلته راشي خو کچی تاسو انګلیش انتخاب کړئ نو دا اې بدلته راځي یو بدلته راځي تاسو په خبرو باندې ادیبانه خبرې زکه زیات و کړ شي دا ډیر مهم دي زیاتره د فرونو کې چې کوم زیاتره کساندې مشکلات سره مخامخې بیا وروسته دا په دې پوه شو دا بیا غوغې تغیرات را وصول کړي کوم مشکلات ورته بل خبر دا د مو سره دلته شیټس شیټ آپشنز کې موسر یو ګرېډ لاين دی یو هېډنګس دی ګرېډ لاين دا لاين نه ګوري تاسو د سیلز د لپاره کوم لاين نشیل کړی نه ته ګرېډ لاين سول کې ما ته وی دا تاسو ته اوخمه سېښو یو دیزګل دا ویو آپشن نشې دیزګل دا ته چکار کنيز کې دا ته اوخمه کلیک مليره ختم شو کله کلیکو کې دا تاسو ته ښی زیاتر کسان څه چل کوي دا سې د آپشن لګړي نو دا یو نیم کسان ته ورخته شي لکه دلته مو سره لاګنو دا ګرېډ لاين سوده څنګه ورخو اغه په دې خاطر چې دیزن دال رکړي ګورې به ته کلیک وکړاسي خو اوس کچيري دینز کلیک لري کوم بل ته ونشته خو کچيري کنټرول پي کلیک کوم پرنټ الاټ شم پرنټ کې ما سره رشتہ دلته ونشته دي پرنټ کې دا شیت تاسو د ګریډ لاينز وړتاسو راشي بالکل ډیر شي ماته زما پکاري نو په دې باندې کلیک وکئ اوس کلراس کنټرول پي کلیک کینو سه ګریډ لاينز دلته مونږ سره راغلو تاسو پوه شئ په خبر باندې دا نور وله نه خېزه ک نور صحو کې طریقې نه دی کړی کچيري ستاس دلیکلو صحه سي تاسو مثلا ما دون لیکلو خو بلته ما ستو لیکو ا جو په خټو ده د سچلیکم اي تي لیکم نو تاسو وګوره کله چې کنټرول پي کلیک کې دا نور صحاکې د ګرټ لائنز راغلي نو زیاتره کسان نورمال آپشن شي دي نورمال نورمال آپشن دا د چورورا ګرټ لائنز په شیت کې دي خو په پرینټ کې نه یې تاسو پوشه نه په دې شکل باندې په پرینټ کې باید نه نو که شي هغه یې نو که سياځي هغه کې تایید کې تاسو باندې یو خداسېم کول شي دا سلیکټ تاسو او د دې هم ترشه او د دې نه بل تر تسهیل توګه ال بارډر 19م لکه ګریډ سلاینز خونې شو ګریډ سلاینز نه دي کنه دي بالکل دي به تر هغه دې چې نم دا ختم کو ته نو بارډر بار ختم شو خب یک د د کمپیوټر په طریقې غواړي او ته چې پرینټ کې دا ماته راوړل بل هډینګس هډینګس تا ګوره چې تک کالم هډینګ وای تک کلمونو انوانونه او د تیرا هډینګس وای تاسو ګوره دلته شری دام سرښت کنهسته ان کالم هډینګس هم راهړي ته مې را دالر کې څه زیناخ نه ویل دي نو د چاپ کمپیوټر کې په مايكروسافټ اكسل کې په یو شید کې چا کار کوي دا کالم هډنګ او را هډنګس نه تاسو ورخه تا کې نه چیرې کې دا څه چل د لرنې دی دا دی جنا آپشن لر شو وره نو کلیک کلیکو کوي بتر ازي کلیک tle لري که ختميږي پرنټ کې دا غواړي نه غواړي پرنټ کې نشته نشته زه تم چیرې پرنټ کې دیم دای په دې باندې کلیکو کوي اوس خو کنټرول پ کلیک کوي پرنټ ما غدي راغلو را هډنګ او کالم هډنګس د واشتري هو ګریډ لاينس نشته ګریډ لاينس ان ګریډ لاينس ان تاسو غواړي په دې کلیکو کوي کانټول پی باندې کلیک کړئ کلینټ سره موږ سره راغلو تاسو پوه شئ به خبر باندې زه تم شه پرنٹ کې د یو مرونه نه ګریډ لاين سره راوړ نه هډنګز مون تراول نه غو پتا کیبل کمانډ چې موږ سره دی یا کم بل برخه د پجلیو ټاب شدي هغه پونوندو ارینج یا دی ارینج کې کچیر تاسو سره مختلف شیپونه ووسی صحیح شو شیپ سوسی تاسو واړه هغه فارورډ راوړ یا بکورډ تابع شي دوی ته فارمو موږ تاسو د دې بخښنو څخه استفادہ کوم مهم کمانډونه دي خیر سچل کوم درازم دی شیت ون کې دی باندې کار کوم زدهستا دینه مخېشته بن کار کوم زدهم انزر ټاپ ته سوده نه شيبس ډاونلودوم انزرټ کوم نو یو مې دا شيب انزرټ کو صحیح شوا تاسو پوه شئ خبر باندې دغه په تعقیب راغلم یو بل شيب می ډاونلود انزرټ کو دیستا نو دا مې واغستو او پم دي شکل باندې 11 از منزر ٹیبل شيب هم مخلم بل د س شيب مخلم ز د فکر وکړي شي بل شيب می داوه غاست تاسو پوه شي په خبر باندې دا شيب می هم و غاست دي دي دي, دي شيب ته می دا انزرټ کو درا مې کو نو اوس وګوري ز سل کوم دا شيب مدل تراوستو دا د دې ته کلر چینج کوم د دې کلر می سره هم و غاست دې ته کلر دا سه و غاست دا بل شيب می و غاست دلته می راوستو ا دلتا مرا وسته او د دې کلر مې څنګه واغسته د دې کلر مې دا واغسته اوس دلته په ټوله کې کم شپ شي برابر دی نو اغه داشب دې مسره صحیح وا اوس کچیر داته سو غاړه چې شاته لاړ شي صحیح وا ګورل ته مسره کوماندې سن بیک ورډ صرف د دې نشاته لاړ ګوري ابل نشاته نه دته لګره خه د دې بل نه کداغه نشاته بوتل داس غاړه send backward click you you shape barustazi kachir bring forward ban click you shape pakhterazi ko gwal chi tool na shata larshi send to back ban click de tool shape khale ki zar shape hosi da bag ta shata balarshi ko gwal chi tool shape mun makhterashi bring تو فرنٹ باندې کلیک وکړئ د ټول شیپونو محتویات بل موسر سلیکشن پین د سلیکشن پین د لپاره موسر سملیږي سمرا دلته شیپس انجنیر شېوی دي اغه نمونه مونږ تخې یو مثلا ایروز دی په رائټ 3 په نامه باندې ریکټینگل 2 په نامه ده بل بل ده زه تم شې دا ایروز مونږه ختم کا دا ختم شو ویوز ماته خې ملته بیا کلیک وکړئ شو اول هایډ اول ټول ورکا ټول شو کوماته بیرته تاسو په خبر باندې دا سلیکشن پین مونږ د لپاره استعمالو نو داغه په د اقبل کمانډ شي مسرور پلم دا الاینډ دام ډیر مهم کمانډه خدای کمانډونه غوري دا په چیرته سو یو تصویر بنکله کوی زیاتره کمانډونه د کار لکه دا تاسو چې سو د نشې پونه ولری غواړی دا الاینډ په پرمو د استعمالو زسشل کوم دا میخه تر اوسته دا میلر کو دا میلندر اوسته د دې سو کاپیا نیوستل سرخم کاپیا نیوستل کیه کنټرول بونی سه په کنټرول چمونیو کله کوی دا ډراک کړي خو یو د انداشو مسر د هم دل تر اوسته بل مهو کاپی د دې ويسه ل د تل لپاره واستاس پوښوي بل کاپی مې ويسه ل د دې ستمره واستله اوس سچل کوم د دې سترا وسله شفت مینو په دیمم کلګو کې شفت کیبورد نه په شفتونی سي کرايټ شفت یا ليفت شفت فرق نه کوي په دې شيب باندې په کلګو کې په دې وبم کلګو کې په دې وبم کلکې داس نه سي يو زي سلیکټ شوس ګوري تاسو دا مو فکو درې وسل ور وړه يو زي مو فکي اوس دلته دا آپشن مو سرکار کوي دا الائن شي نو ماتو وشدا تاسو څنګه الائن کوي الائن ليفت چاپټر اف ټرن د الائن کول غواړی ګور چاپټر اف ټرن شو چاپټر اف ته کوم سره کوم تصویر شی پداسي وو دا ټول دې سره الائن کړو کرایټ وخت دا تاسو الائن کول غواړي او ته رائټ الائن رائټ دا وټول دې رائټ ساید تاسو شي الائن شي کو غواړي سنټر کې دلته الائن شي تاسو سره الائن ترشه او ته وی چې الائن سنټر دا وټور سنټر ترشه تاسو پوښ شي په خبر باندې بیا مې کنټرول زید باندې کلک دا الائن حالت څخه مې وستلو بل غواړي بر الائن شي ګوري الائن ټاپ ور ټول دغه یو ټاپ شیپ سره نه دی سره الائن شو کچیر تاسو غواړئ چې الائن مثلا میډل کې الائن شي د مینز کې مودابګور میډل میډل کې الائن شي په ملي شکل مثلا بالټ مون سره شته دی بل مون سره ډیستریبیټ هوريزونټلی ډیستریبیټ ورټیکلی دا کمانډ مون سره په فوتوشاپ کې هم شته کچیر تاسو په یادی ګوري اوس دا تصویران مونږ سره داشې پونه چي دي دا کم شپ سیمګل تروسی دا هوريزنټلی مونږ سره پراتري کچیرتا سو غاړې هوريزنټلی دا مونږ سره ډیستریبیوشن یو هنداسې ګوري دا اوس په یو هنداسه مونږ سره پراتري دا فاصله دا فاصله دا فاصله مخکې پام غوري دا چې مثلا د دېز کې فاصله 2.9 دېز کې فاصله بيخي کم اده متوجه يېستي د لډېره فاصله ترته چیر نه دا فاصله هوريزنټلی الاين کرا هغه اوس تاسو کچیرتا سو غاړې مطلب دا مثلا سنټر تراوډي رائټ تراوډي یا ټاپ کې دا تاسو مطلب الائن کې مشکل نشته وګوره هغه فاصله 1.6 دغه فاصله دا فاصله دا فاصله هوريزنټلی ټوله فاصله یو اندازه شوه کچېرته سره دا شیپونه ورټیکلی مثلا یو دلتۍ بل دلتۍ بل, دل بل دیزي کې کنا کوم فاصله مې کارا بل مې دلته کړو وسط تاسو غواړی د دې په منس کې دا فاصله poly vertically distributes your and ashi no shift meuno padaim klegu ko padaim klegu ko padaim klegu ko padaim klegu ko razam cherta align razam or then distribute horizontally os da fasili ni da yaw shishu aw da ghana rusta kachir gwaada bi khimunazam chi no soor ta yam chi distribute vertically muwaghasto da ghana rusta ya right ya left da align ko montasor da ghase د جټر طرفه چپ طرفه مینس کی فاصله د ټول یو اندازه شوي دغه کمانډونه مون سره په اډاب فوتوشاپ کې همشت چې اچا چی فوتوشاپ کې کار کوي نو ډېر یو مهم ګمان غورته سمته وځي وی دی ډیستریبیټ هوريزنټل ورټیکل ته دغه په تعقیب بل کمانډ چې مون سره دی سناپ ټو ګریډ او سناپ ټو شېپ دی خو دې نو مخ کې دا سناپ ټو ګریډ او شېپ بنجکارو کوم څه تاسو دا کمانډ بنکار کوم ویو ګریډ لاينز اماغه خبر دا ګریډ لاينز سخه قتل غوړه کنه ګوري کوی دلته مشته التمشته که د دې تاسو کلیک وکړئ هغه اتوماتیکلی الت اېنیبل شو تاسو ګورئ که دې کلیک لري کې دا بخبل ختم شې ګورئ دا اتوماتیکلی ختم شي یو شی دی فرق نه کوي کوم تفاوت نه لري د کار راستیا په خاطر دلته مروسته الت مروسته دی دا دو کمانډ چې ګوري دا لګ زره د سي کاري مغلق دي مغلق د څه مطلب دی په اسانه نو معلومیږي چې څلکم ګوري دا ماسره یو دنه شېپ دی سېښه دابل شېپ دی زه د دوی څخه یو شی بخلم دا یو شیب میدلته راوست دا تاسو سوري دا شیب چې زکه له موف کومه دا سي موف کوم راوړم دی خو ته خصه متوجي اوسې تاسو هي یا یو بل شیب چې زموف کومه دا شیب شمه سره دا چې زکه له موف کوم دغه ساي زغړټوم راځو ته دا سي راوړم موف کوم دا په کوم شکل موف کیږي دغه آپشن د دې لپارهم استعمال اوس ډیر ساده دسي مطلب لیمټیشن نه لري د سین دشي مطلب دی لائن پور ور سیږي بیا د دمکه بیا دی لاړ شي یادی منس پور درا شي نه ګور راهتا سمجتا سود مفکوې حرکت او توکي اغه حرکت کوي زی خو کچې تاسو دلته دی آپشن کې پدی باندې کلک کړئ سناپ ټو ګریډ بیا وس چل کوي دا لائن نه ګورې دا لائن سيكريټ لائن شي دا بچ ته مفکې یو پر دې سپور راځي بیا مفکې په دې پور راځي بیا مفکې دې پور راځي تاسو سو ګورې اګورې څه دلته کم نه اې ګورې ته موو چې کوي متوازیو سې دا ګور لین په سر دړي ګور اې لین په سر دړي تاسو پوه شئ په خبر پوی کنه لین په سر دړي ګور مخکې به دې راهته د سې تلله اوس د لین په سر دړي بیا سېشل کمپني خاطر چې لکه سې پوښت تاسو د دا یو دغه زیاتو مده سې دغه یو دا دنه قلم وېژم یو بل شی په خپل تراغلمه دا شی ميوخست دا شی ميوخست تاسو خو سې ته ګورې دا چې کله سې ډرا کومه مې ستن راځي ډرا ګورې د ګریډ په انداز باندې وګور اوس کدي بل خوت راشم دی بل لین د دیبل کالم اخري سر تر آخر اچي دا وسو ګوري هه اخري سر پر ازي کنا رازي دا چی سر درا کومه یعنی یو کم ګریډ چې دي ګریډ لاينس اغه نه اخو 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 دی خو نه زی اغه الته چې شي چې دلته نه دی چی دلت دی پيچ لے اوټ کې مونږه په دغه آپشن باندې کلیک کړ کدي نه تاسو کلیک لرې کوي وسو ګوري دا چی زبیا ډیلیټ کما صحیح شو دل ترشن دی اپشن کلک دی نه د کلک انجرټ راځمه بیا شی بن کلکوم او دل تر هغه دا می را اوس غوري ا ګریډ لائن پر خونيز دی لائن پر نزي فری شيب دی مطلب تاسو د فری شيب کولای شي ار خو تاسو غوړې وړل لرو نش کم زی او زیات خو کچی ریس د دل پرې دمه او دل تر اشم دی پجلی اوټ کې بیا الان کې پدی بن کلګوم نو زه دا بیا مخ شي ور اے ګوري مکمل یو ګریډ پرې اخو دغه نیمه پور نه راځي ګوري دا تاسو من نیمه پور راوړ نه راځي ګوري تر اخیر سر پور چلاست بیا اخو ته وړي نو دا ډیره مهم آپشن دی او کچیز د دیبل باندې کلي کوم سناپټ شېپ نو دا بیا تاسو د سیم کول شي چې مابین کې دا څور او بخې زشي دا کله انتقالون ګوري اې مابین تر ازي کن راځي د شېپ مابین تم راځي خو اخو ته موړي ګوري اې دا څور اخو ته موړینې مابین تر ازي او ګریډ پوری همزي خو کچیر تاسو به ادس چلو کی دی دا چې دی دا دا د سره وزه کار کی خو کچیر سدهن کلیک لري کم دنه کلیک لري کم تاسو ګوري دا چې زکل غو کم ای تاسو ګوري اګه ګریډ پوری پځي متوجي شې ګریډ پوری ځي کنځي ماین ست ناراضي خو کچیر سه پری باندې کلیک وکم او بخي دام کلیک کم او دام کلیک کم نو تاسو ګوري اوس به مابین تر ازي ویني ا ما بین ترازی کنه راز یعنی گریډ فور نزی مینز کې دا شیپ شاوخات د قوله شي مشکل نه لري او کچیر تاسو دین کلیک لري کړی نو بیا تنه سناپ تو گریډ کارته غوري اوس به صرف هغه پوريږي دا اوس غوري ا وینې پم دې ورته دا مسره داغه په تعقیب بل کمانډ شي ما سره دی نو سره په نوم د ګروب یا دی کچیر تاسو شی باندې کلیکونه کوي ګروب کار نه کوي غوري کل <شیب> شيبس او د شيبس انتخاب کړه بیا ګروب کړئ اوس دا ګروب جدا یو شيب نه دا جدا دی دا جدا دی که غواړې دا ټول ګروب شي که یو انتقالې بلې منتقل شي سره سلیکټ کړئ داسي ګروب تراشه ګروب باندې کلک کړئ نو دا اوسو ګر یو دنه شيب چټس اوس که یو انتقالې بلې منتقل لګي که غواړې شي نه ان ګروب کا ګروب حالت نه وته بیا ری ګروب باندې کلک وکړئ بیا دا ګروب کیږي اول روټیشن دې کچې غواړې تاسو دغه شيب روټیټ کړئ 100 درجه نوی uh, درجه ښي طرف ته نوی درجه چپ طرف ته هوريزونټل دا روټیټ کا ورټیکل روټیټ کا تصور دی بیا مو روټیشن آپشن کې نور غمشته تاسو مطلب دا تصور نوی درجه ښي طرف ته نوی درجه چپ طرف ته تاسو 15 15 تا, سل وخت درجه ښي طرف ته 15 سل وخت درجه چپ طرف ته کولای شي دلته شي تاسو کلیک کوړئ وی ټو هایټ موږ سره سايز یا توې کموي دی ګوره دا خبرې چې موږ مخکې لوستې خوده زمو هدف صرف دا دی نو کچېر تاسو غواړئ روټیشن وته ورکړئ ځو ته مشره د 15 سل وخترجه روټیټ کا انټر کلیک په 15 سل وخترجه روټیټ شو بیا ته تمشي نه صفر خپل حالت ته راولخ خپل حالت ته راغی او تمشي منفی 15 سل وخترجه متسوسو ګوري بل حالت ته وښتو نو اسکل سيته وله کومول شريځنه ګوري هوريزنټلی یا ورټیکل یعنی ويټ او هایټ تاسو د دې ته وله کومول شي نو دا وبون سره د پیج لے اوټ مربوطه اغه مهم مهم کمانډونه ده او بل درس کې به بل لیکچر کې به ان شاء الله په فارمولاس ټاب باندې